السلام عليكم جمشيد خان سنگي. وعليكم السلام سنگا چلے خیر دے کم خورا غلی ہے یار جی دی مصابی ترا غلی خا دے پجری مصابی او بیگار غلی او المرا غلی ها بالکل استاد او د مہمان نواز ډیر مننه دل بچکر مو بالکل دس سری دل تسی صاحب دے دا زمنګ د ملګری دے خا دے مزرکه کار کوي درا چرګان ورګان ساتلی یاسین سنگي خیر برابر دے دا سو چرګان دل دے کوي 100 چرګان دل دے دا سمر انډه او چي يا چي بده که سو انډه چي خا خا نو جمشيد خان زونه مخ کې ګورو د اوسه وغيرها زه چي زو راځه دا اوس دته انډه راوندې کړل جمشيد خان څه کوي تاسو خبر رااله دا سین لګاره دا که دا غیاری دی سره پارا برا غو سیدی کنه وختر والا حکم زکی دی زو برا تاسو بس اوس پر زو بدالک دا پن برابر ها دا یاسین خان دی بس غایا کټ کیا او مخ کی زو دیکھ رازا جمشید خان کم خورا لے جی دی اصول آرالو خا دا آیا و تا یاسین ورشای خا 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 جمشید خان چکوے تو کرا گیا شندما خا میرا بدلتا ہوتا ہوں شندو پایا خا جمشید خان سکه ودا سری دا کم نسل دی شتر مور دی شتر مور خا دا خدا وړ دی خا دا چې کله غټ شي نو انسان بکینی مو دا مرد سو اچول سو یا دا مو څنګه نه واچول خا ورباش یو غنم مکس دی او صاحب چې مولا لا لا بالکل جمشید خان صحیح صاحب دی دا کم نسل لے دا سٹیلین نسل لے خا دا زمین گرباب دا سٹیلین راوستے ہو خبستے ہو دا دی سا قیمت یہ اندازتن دا دی با تقریباً پاکستان خواه سوای خپلو کتون کو تا سوای سا پیغام مور کوئی بس زمانگا دا یوٹیوب چینل سبسکرائب کئی بیل آئیکن بٹن بیل آئیکن پی دباو کئی او مزید با خپلو خپلو ویڈیو خیستا خیستا ویڈیو گان تا شو دراو لودا خیر دنن نستاسو ویڈیو گان سٹارٹ شوی آو جی ویڈیو گان با خپلو خپلو جوڑوی بلکل او دا یو ای چی کم لائف تا با اسپلور کوئی خلکو سارا انشاءاللہ لوی سر بشریکو بس سلام دعاو کی اجازت واخلے السلام علیکم اللہ پامان